عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه تا ډېر لوی سړی تیر شوی. یو ځل دا آیات کریمه تلاوت یا ایها الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافة ولا تتبعوا خطوات الشیطان انه لکم عدو مبین. عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ دا آیاتی کریمہ تلاوت کلو سترگو باندی اخ کے راغ لے. عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ پجڑاش ابر پکی ٹھول بند عدل تمور سمس اللہ راغ. عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ سترگو باندی دو اخ کو سیلاب جوڑ شو آؤ خپل خادمان ته تپوس کی حضرت تا کړه د قران کریم آیاتونه تلاوت کړي خدا سے انداز پتا باندې دا سے حیات نه راغله کنن چې در باندې راغ دا آیات ساتي د اولیاء الله د خدای نیکان مقرب بندگان دوی باندې بعض وخت په عبادتو کې حالات بدليږي. مونږ هغه ته بیا یو زمونږ ذهن دی کنه زمونږ خدا سے ذهن دی چې محدود دی که زما د علم سره موافق وي نو بیا زور ته هر سویم زم دا ولی دی او کامل دی او بزرگ دی او کچر دا زما د نظری خلاف وي کاغه بیا بزرگ میزم هیڅ شی نه دی. نو عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه تا ملګری او دوستانو چې حضرت تا باندې داسې هيئت کلا نه راغله او داسې کیفیت سره مونږ ته نه لیدل لکه نن چې په کوم کیفیت کې تا ګورو قران کریم تل ولې وجاړي. عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه ډیر لوی سړی دی او ورته فرمایل چې الله جل جلاله د دې آیات کریمه چې زه سوچ او فکر کوم دا خو به عینه ما ته الله خطاب کوي ما ته وایي چې اے عمر بن عبدالعزیز داخل شه په اسلام کې او پورا داخل شه. قاری صاحب نشته فضل مالک قاری صاحب تراش ودا سے چلو زمون بجلن وجنه دا کی گله تیز راشي ماشین کی مسئله پیدا شي بر پکې لیک بند. عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه هغه مبارک فرمایل چې دی آیات کریمه کې بعینه ما ته خطاب دی چې اے عمر بن عبدالعزیز ته اسلام کې داخلي خو پورا نه اسلام کې مسلمان ځان ته وي خو پورا داخل نه ځان ته اوس لګي دی. عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه څنګه سړی دی قسم په خدای. اختر راغی اختر یو کوم بل را یادېږي اختر راغی عمر بن عبدالعزیز تا بچیان رااله ورته کې ناستل چې بچیان ورته کې ناستل په جړا شو تبرم دی تبرم ورته راغی. عمر بن عبدالعزیز د بچو نه تپوس کې بچو ولې جاړي ورته وی یا امیر المؤمنین بار اختر روان دی سبا دو ورځې بعد اختر را روان دی زمنګا دوستان امزولی ملګری او دوستان رنگارنګ جامو سر کورونو ترا روان دي ارچا د خپل پلار غتو لاس نیولې د بازار تزي د بازار نزان د پاره د اختر سنگار برابرې اے بابا جان منګ مور ترالو مور ته مو فرمایل بابا ته مو آیا چې اے بابا جانا منګم نفس لرو منګم دوستان لرو منګم گواندین لرو آغا غریبانان داوی پلارانو د بچو انتظام کړي دي خو اے بابا ته زمونږ د پارا د اختر انتظام نکې مونږ د پارا انتظام برابر کړ. عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ مبارک میں ورته پجڑا شوئے فرمائل اے بچو اے زما بچو زستا سے مور سره مشوره کوما سټیم بعد بتا سے لخپلا
اد زړه رائے بیان کړ بچی یو طرف تک ناس عمر بن عبدالعزیز خپل ټبر ته لګې اے زما ګران ټبرا اے اولاد حسین اے د جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم د خاندان سره تعلق لرونکي تا ته زما حال معلوم دی بیا بچی ماته جرګه کې ولې راولې ورته اے زما خاوند لاړ شه او بیت المال نه دی وی میشت تنخواه مخکې اډوانس کې راواله دی میشت تنخواه اډوانس کې راواله ته خو اسم د حکومت د پارا ټول زندگی دی وقف کړی دا اډوانس کې تینا پیسې راوال زبردر سره یو قربانی وکما اے عمر بن عبدالعزیز سمره وظیفه چې استاد دربار ناراضي هغه وظیفه بز پمن باندې نیموما خیر دې زبا یو میشته روجونی سما او زما حسابان دې ستا بچی به سنبالیږي خو اے زما ټبرا خیر دې ما شومان دي جاری نو ست تنخواه به دې کې کړشي سبب بلک کړشي بس یعنی دربار نه چې وظیفه سیر راتله وړه ابنیم سیر شي نو سبب دې کې کټای وشي نو ستا تنخواه به 2 میاشتو کې اورسیږي بیت المال عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه وډیر خلا عزیزانو والله العظیم چې زړه جوړ شو د انسان ظاهر جوړیږي والله چې زړه جوړ شو د انسان حکومت جوړیږي والله چې د انسان زړه کامل شو د اسمان او د ځمکې مخلوق به تاثر ولاړ خو که دا زړه د بل چا شو د الله نه غیر ته لاړو بیا به د دنیا مخلوق هم در نه تختی حکومت به هم در نه لاړ شي فوج به هم در نه لاړ شي عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه ورته وی اے زما بیبی منځ کې شپه ده بچیان سبا پورې قلار کا عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه مبارک میں نیمه شپې پورې 15 سپاره تهجد کې ولوستلې الله اکبر الله زمونږ حاکمان د قران عادت جوړ کې یا الله په قران باندې پوي کې یا الله د قرآنی کریم سره مینه پیدا کې یا الله د قرآنی کریم تلاوت سره مینه پیدا کې والله العظیم زمکه د الله دا اسمان د الله دے زمین د الله دے هغه مهربان رب ټولې فیصله ان شاء الله ستا په حق کې کوي خو کدي الله په جن عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه 15 سپارو نه بعد شپنی می ترال ویا الہ العالمین یا الله شپکی الله وګدواله راولې نن مز ارمان دا دی چې خدای زه د قران کریم ختم وکما شپکی او داغې نه بعد ودشم او د دې کما اراده چې ما کړې چې د دې لپاره ته حکم میلاو شي مخکینی بادشاہانو اوس بعضی خلک وای خوب پکې چاره واستي خوب خبر وای خوب خو دلیل نه وي یلکه د خدای بنده پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام مبارک وای چې خوب د نبوت 15 درجه ده یو ستاو زما خوب د شپې ګوپې نه خوري به په بلا بګوري زګه تا بلا خړلې ده داغي خلق خوب هغه بچ خوب ولید خوب به خوبو تاسو د حسین ابن علی رضی الله تعالی عنهما واقعا اوریدلوا عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه ای اورګه چې زه په ماړه خېټه باندې د قران کریم ختم وکم او خدای شپه وګدا کې چې په سلسله لیل کې سترګې ورغلی زما ورشي زما مال سره نتیجه ملو شي چې د بیت المال نه وظیفه راوالم ترخه وړاندې کنا دا زمونږ دا کوړی مولانا عبدالحق صاحب رحمت الله علیه دا د سره مدرسه کې مدرس مولانا مفتی محمد فرید صاحب نور الله مرقده قسم په خدای دا خلق دي نوم اغستلی په ایمانداری چې مونږ ته په خله باندې بے ادبی ښکاریږي دا دومره لوی خلکو
مولانا مفتی فرید صاحب رحمت الله علیه تنخواه ورکوله چې تنخواه دی والا هغه چې تنخواه واغسته نو د 3 ورځې تنخواه ورته واپس کې خدا مولانا صاحب رحمت الله علیه ورته وفرمایل مفتی صاحب ولی تا خو د 27 دن تنخواه واغسته ویل جی 3 ورځې زما سکارو زنوم راغله مدرسې ته زمونږ دیوبندین دي ښا دا دیوبندین نه دا او چې ځان له دیوبندین دا دیوبند په سوریم خبر نه دي دیوبند دا هغه چا دعوه سیدا چې هغه د سردار کونین عشق د کتاب په پاڼه باندې د مدرسې په دروازه باندې درسګاه کې په درسګاه کې هغه خپل هغه محبت پر خودلې مولانا صاحب رحمت الله علیه مبارک ورته وی مفتی صاحب هغه ته چټي اغسته وا 3 ورځې د چټي اغسته وا ورته ویلي مولانا صاحب دا تمال خپل پیسې خو نه راکې دا خو د بیت المال پیسې دي تمال خپل پیسې راکا ما د مدرسې په نوم تنخواه غستله او 3 ورځې نه راغله فلهذا تنخواه دې سنباله ځان سره عمر بن عبدالعزیز به عمره ته لاړو الله اکبر یو کوم بل رايتيږي عمر بن عبدالعزیز د ځان په ځای گورنر لګولو چې تبه زمانه رستو دا د حکومت چارې سنباله عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه چې لاړو عمره وکړه بیت الله شریف ته چې لاړو ودرېدلو ډېر زیات یې وجړل او د ډېرې جړا نه بعد ډېر درد او فکر نه بعد د زمزم اوبه یې وڅکلې او ملته سر ولګېد خوب ورته راغی خوب کې ورته علي المرتضی راغی ورته وی اے بچوړیا اے عمر بن عبدالعزیز ستا پشان دې ډېر خلق راغلي عمره تا و بچیا دومره دې اجړل چې ستا په جړا باندې جناب رسول الله خبره دا مو آیا چې زما پیغمبر وفات دی زما پیغمبر صلی الله علیه وسلم تا د امت اعمال پیش کیږي ما خو ته ویل چې وکم بل راي دیږي دیوبندی عالم دی رشید احمد گنگوہی رحمت الله علیه روزی د جانان ته ودرېدو واپس په مخ باندې صادر راواچو او دومره اوجړل چې دا سر مبارک بالکل دی دغه تسینی تر اورسېدل او په سخت جړا کې شاګردانو ته لاسونه چاپې راکړل چې حضرت شیخ پریوزی ډنډولو باندې او وستو بهر رشید احمد گنگوہی رحمت الله علیه چې هوش کراغی شاگردان ټول خپناستي چې حضرت دنیا دې حیران کړه اوس موږ مزود دروازې ته لاړ شو موبایل لا سره دا ولاړ مروزي سره ګور ښکارم درته دا ریاض الجنت او دا دي تا په برګو خدای وډون کا دغه لاس ته الله ما کښ دا پکم لاس دا موبایل نیولې دا د موبایل زنه دا د موبایل زنه زه دیو باندې اګورم دا دیو باندې قسم موبایلونو کې تصویر داسې ناستي او داسې ناستي او یو هو جوړه دا پرې دا دیوبندیت مولانا زکریا صاحب ځان سره خخ کړه دی مولانا الیاس صاحب ځان سره خخ کړه دی دیوبندیت لاړو نوم پاتې دی دیوبندیان سراسر هغه سنتو سراسر رشید احمد گنگوہی تا شاگردان اس ادب کی ویلے نشي حضرت تا پتا سے چلو شو ورته وی حضرت شیخ دمر جڑا دی اکڑلا چې د مسجد نبوی امام باندې اثر پرې وتلو ورته وی بچوړیا زج کله روزي د جانان توړان دي شوما نو سرداری کونین ته می اولیدلو زما په ولاړ باندې سترګې پټې شولې رشید احمد گنگوہی فرمائی وی د جناب رسول اللہ در روزینم یو آواز ووریدلو رات وی اے بچوڑیا کل راغ للے
نو زما دې پر رب ذوالجلال قسم وي چې ما ته زما ګناهونه مخامخ ودرېدل چې یا رسول الله تا ته وګورم او که خپلو ګناهونو ته وګورم شرمنده یم نو د اواز نه باز را باندې د خپلو ګناهونو هغه دریاب چپو چپو سره راغلی دا الله نه ویریدم چې ته به سرداري کونین ته په کومو سترګو باندې ګورې دا دیوبندین یقین دا دی عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه د لوی شان خاوند دی وی خو مې په دې وجه وجړل چې ستا نیکه عمر بن الخطاب رضی الله عنه چې کله راتلو بیت الله ته نو ټوله شورا یې کېنوله اهل علم صحابه لوی لوی خلق او تپوس یې ترېنه وکړو چې ای صحابو زه مکې مکرمې ته ځم یاد ساتئ که ما باندې د چا قرض وي هغه دې ودرېږي چې خپل قرض ورکم او که زه لاړم او زما د حکومت نه بعد چارې چا ګډې وډې کړې په ورځ د قیامت باندې ذموار به هغه وي زه مرګرو مجبور کړم چې لاړ شم بیت الله شریف ته او په دې وخت کې ما ته تلل نو عمر بن عبدالعزیز وایي ما ته هغه خبر رایاده شوه هسې نه چې زه دې خوا راشم او زما حکومت زما د عدل او د انصاف په جامه باندې داغ ونه لګېږي نو ما ویل چې یا الله دې ځنه ما بخلي شوي عمرې سره قبولي شوي عمرې سره الله کور ته ولېږه هغه عمر بن عبدالعزیز ټوله عمره په جړه باندې تېره کړه هغه عمر بن عبدالعزیز ښځې ته وایي ښځې دعا مې وکړه قرآن کریم ختم شو شپه ثلث اللیل ته لاړه او دعا یې وکړه یا اله العالمین یا الله زه د بچو رضا نه غواړم دا د ښځې مشوره ده یا الله زما اراده ده نو که دې کار کې ما ته خیر وي یا الله ما ته د خپل خوانه زما د نیکه عمر بن الخطاب رضی الله تعالی عنه په ژبه باندې اجازت راکا ثلث اللیل باندې سترګې ورغللې عمر بن عبدالعزیز خوب کې ګوري عمر فاروق ورته راغی ورته وی ای بچوړیا ما خو تا نه ډېره لویه تمه وه چې ته ډېر هوښیار انسان یې تا ته دا پته شته دی چې سبا به ژوندی یم او که مړ به یم ورته وی ما ته خو نیکه دا پته لګي نه چې سبا به ژوندی یم که مړ به یم ورته وی ای بچوړیا ستا د مور تربیت زما د خوا نه داسې نه دی شوی ځان باندې دې نظر واچوه و بچوړیا دومره اوږدې سوداګانې مه کوه اسې نه چې ورځ د قیامت باندې ټول رعیت ستا ګرېوان ته لاس راواچوي درته وی ای عمر بن عبدالعزیز تا سره د خپل ژوند د 2 میاشتو کاغذ نو او زمونږ د بیت المال مال دی ولې ایستلی عمر بن عبدالعزیز سره را پاسېدلو د فجر مونځ ادا شو بیبي ته وی ای بیبي ما خوب لیدلی ورته وی ما ته خپل نیکه عمر فاروق رضی الله تعالی عنه وفرمایل چې داسې اوږدې سوداګانې مه کوه چې تا ته ورباندې یقین شته دی نه تا ته په یقین نشته او که تا ته ښځه وایي چې ستا په نیم طعام باندې کار کېږي نو بیا خو دا نیم بیت المال ته وقف کا ته زما تپوس وکړه ما ته چې کله ښځې وویل چې ای عمر فاروقه په نیمه پیمانه باندې زمونږه یو ورځ کار کېږي نو ما د نیمې پیمانه نیمه حصه مقرر کړه نو چې ستا دومره کار کېږي خو به یې نیمه کا بیت المال ته یې جواب ولېږلو چې بس د دې نه بعد به زما کور ته نیمه پیمانه راځي ځکه چې زما کور والا هغه په نیمه باندې وخت تېرولی شي عزیزانو بچیان ماشومان د چا نیکه څه کوي او ماشومان د چا اخرت څه کوي ماشومان خو دنګېږي خو دا ماشومان را پلاره تا چې موږ ته ویل چې سبا به درته خبر درکم نن به موږ ته د اختر جوړې والي که نه نن به موږ له د اختر جامې والي که نه عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه خپل ټبر ته ولیدل چې بچیان قلار کا ورته وی ای بچیانو
تاسو پلار خوب لیدلې ده د جامو تمام کوي بچیان په جړان شو عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه او بچے په یو غ باندې سور ورته وی بچیانو د خلق ما شومان به کوسو کې خورو کې لوبي کوي او زبتا سے دواړه په ګو باندې والما زبتا سے له ګو باندې چکر درکو عمر بن عبدالعزیز رحمت الله علیه او ماشوم په خي طرف باندې بل په ګس طرف باندې او ګو باندې سوار دي دو درې ماشومان مخه ترال ورته وی اے عمر بن عبدالعزیز اے امیر المؤمنین ته بچای د حکومت چاري سنباله او د بچو په غاړه دي زړې زړې جامې دي ورته وی اے بچانو زما بچو ته رب العالمین د نو جامو تنظیم کی بیا ودا سے جامې په غاړه وی چې داسې جامې به د بل ماشوم په غاړه نوي زما بچی له الله داسې جامې ور په غاړه کی ناغه بچی زر دی ګیری تلاش ور واچو سیرت لیکلی وته چې بابا ا جامې بکلای چې زمون جام په ټولو خلکو نه خېستای ورته وی بچی هغه جامې با لکه انتظار تم کو زبم کوم هغه ورځ ته بچی استا ډېر مزیدار جامې وی الله رب العالمین دا بچی بلوغ ته ورسولو مرګ راغی دا بچی د بلوغ نه بعد وفات شو چې وفات شو پلار خوب کې ولید بچی څنګه چللې وی بابا جانا یقینا تا چې د کوم جامو وعده را سره کړو قبر تر تاغه جوړه میلو شو ادخلوا فی السلم کافه عمر بن عبدالعزیز ته خزی ول چې دا خو د رعیت د ارچا جامې شته اختر دې تا د خپل جامو وی فرمایل خزی دا ضروری نه ده چې په حکومت کې د ارچا جامې وي کې دې شي چې داسې خلق د دریاب په غاړه پراته وي چې هغه د اختر نه خبر نه او داغي داسې جامې نه چې هغه باندې خپل وخت تیر کی نو بچدا زما خو نه لږ زما بچی دي د خلقو د ماشومان غونډه کې زه د هغه چا نصیب د هغه چا د خاندان سره تعلق ساتم چې بار ورته خلق ولاړو اے بار خلق ولاړ دي یا امیر المؤمنین خلافت چاري سنبالولو د پاره خلق خپل درخواستونه نیولې دي تاسو ولې نه راوځي بچي ورته راغې مور ته وای پلار مې ولې نه راوځي مور سترګو کې اوخ کې راغله پرته بچیا بار ملمنو ته و چې تاسو زې وغدر روان دي تاسو زې غدر روان دي آیات ساتي ورخه او دخلوا فی السلم کافه دې مقصد او غایه دا چې رعیت بس تعالی جوړيږي چې ته جوړ شي امام جوړ شي مقتدیان به جوړوي امام نه جوړای مقتدیان بنا جوړای امام د الله سره تعلق وي د مقتدیانو په تعلق د الله سره قائميږي د خلیفہ وقت تعلق د الله سره وي د قوم تعلق به د الله سره جوړوي او خلق پرېدا ما تاسو له پدی منبر باندې د عمر فاروق کرامتونه بیان کړي زمرو ورته ځانونه اسونه جوړ کړل ولې چې عمر د الله سره جوړا با خلق سره پرچی دی او عمر رضی الله عنه مبارک زویلاړو مرتوي چې بار خلق ولار دی وي تورته چې تاسو زه وغدرځي عمر بن عبدالعزیز نو ولې نه راوځي زیراغه ورته تاسو پلار نه راوځي نو ولې نه راوځي دا خو وخت تیر شو خو کور والا ورته وی چې یا امیر المؤمنین خلق بار ولاد زرک وکنه ورته وی اے زما بیبي والله العظیم زما په غاړه چې کوم کمیسو داغي ورانځ شلیدلې دی زورته د سرمنې کپڑا لګوما باغی کستنن نوزینا پیم پکی لگی داسی زیکی کپڑش لیدلے دا چه زما عورت تی نخکاری ورطوئے چه امیر المؤمنین با ستاسی ٹولی مسئلی حل کی خلق انتظارو کی بار نخلق خبری ووریدلی چه امیر المؤمنین سران فغانا باندی جامیشتا دینا دبار نیو سری زخ پل کمی سویستلو ورطوئے دا دپلار تا یوسا او ورته دا کمیس واغوندو دي کې زرا اوزا عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته کمیس راغ ورته وی بچیا دا بسنګ بچا یو وختي چې داغي رعیت بار پر بن ولاړي
او داغي کمیس د بغاړه باندې وی او باسه کمیس ساوي او ورته بس لګ ټیم دی عمر فاروق بهر راووت بهر چراغ سیبا جامع داسې دي چې زر زر ګنډي نو خامخا ټاکی داسې نه غولاړه وا ورته وی امیر المؤمنین په ایران دی بادشاہي دا او په کور کې کمیس نه لري ورته وی جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم خلیفہ اول ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په یو ورځ باندې 172 غلامان آزاد کړل ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ یو ورځ باندې هغه 272 غلامان آزاد کړل بل ورځ باندې 287 غلامان آزاد کړل بل ورځ باندې 300 غلامان آزاد کړل مرګ وخت راغې بچی ته وای بچیا سرنګ چلې راشه ټول کور کې وګرځولو ورته ویل زما د دې غاړې د جامونه علاوه نور بل جوړه مې کور کې نه د پرې خودلې دا یاد ساته اسنه چې زمانہ بعد بیا ته د چا سره جګړې ونه کې سچ د بیت المال او ما بیت المال ته پرې خودلې دي نو زه هغه خلیفہ اول په قدم روانم ما دا هغه په اقتدا کړو نو چې زما په کور کې دویمه جوړه پرته وي دا زما د شان سره نه خایيږي